Rahman Rahim. Assalamu alaikum and good morning. The same lecture will continue here from slide number 7. I think liquid drop model we will discuss today. اوس پورې مونږه د اکټیویټي وغیره خبرې ټولې وشوې زمونږه د سټیبلیټي اف د نیوکلیس وغیره مونږه نیوکلیر کیمستري ډسکس کوو نو اوس راځو میشه دغه ته راځو طرف ته د لیکوید ډراپ ماډل طرف ته راځو ٹھیک شو جی چې لیکوید ډراپ ماډل څه شی دی دا ډېر زیات سمپل او یو دوه درې خبرې پاسټولیټس دي درې څلور پاسټولیټس دي This model was introduced by Neil Boyer and based on the following assumption. Niels Boyer's introduced کړی و د so finds دي finds دا د slide number slide number 8 I think liquid drop model the nucleus like a droplet of incompressible and homogeneous liquid in all the nuclei have same density دا خبره کوي چې نیوکلیس چې کوم دی دا یو ډراپلټ دی او incompressible دی مطلب پریس کیږي نه خو د هوموجینس نیوکلیس په شان ته او سیم ډنسټي هوموجینس نیوکلیس په شان ته داسې چې مطلب سرفیس کم زیات وغیرہ نه یو رنګي سرفیسز interaction between nucleus is strong د دې مطابق دا دی چې د نیوکلیس کې کوم انټریکشن یې هغه strong وي nuclear force is independent of spin on charge او په نیوکلیان د وجه نه چې کوم فورس دی دا انډیپندنت دی دغه د 3 نمبر دا دی چې د سپیننګ او د چارج نه انډیپندنت مطلب که نیوکلیس سپیننګ کیږي نو په دې باندې د اثر نه کیږي یا که چارج کمیږي زیاتېږي نو په دې باندې د اثر نه کیږي there is no difference in magnitude of the force between NN PP and NF او د دې په میګنیچیوډ باندې په ډیفرنس اثر نه کیږي که neutron یا proton یا neutron nuclear forces are having a short range character and effective between the nearly or effective of short range for him. The nucleus is described in the term of liquid drop chunky the main خبره دا و چې یو ډراپ په شان ته نو لہذا دته ځکه مونږه nuclear drop model وته وایو ٹھیک ہے a small liquid drop is almost spherical it is held together by a short range force او دا دغه نو شارټ رینج یو چونکه سپیریکلی ډراپ دی د لیکوډ ځکه ته لیکوډ ډراپ ماډل وای ټیک شو کنه دا وو یا د یو ډراپ ټایپ باندې دی دا څوګره دا سپیریکل دی صحیح ده چونکه په دې باندې فورس نو دا مونږه سټریس یا انډر فورس سټریس هم وی دا molecule at the edge of the drop field the attractive forces on one side only and known as the surface tension effect او چونکه لاندې ډریګینګ فورس هم په دې باندې کنه ډراپ ته لاندې را روان دي لکه څنګه چې یو بلې یا سې یا سسو به کېږي د باران د نه کنه نو لاول که تاسو ګوره یو سیز نه چې ډراپ د اوبو راځي کنه نو باران د اساس کې چې عمومي کنه یا د ونې نه راغورځېږي نو دا لاول راغون غوندي شي بیا لاندې راغورځېږي دغه وجه دا چې ډریګینګ فورس وي نو قطه راکاږي او بس دا زموږ سره بیا وشي نو د قشنته په دې په وجه باندې بده کې سرفیس ټنشن هم کریټ کیږي a lot liquid become elongated and with later disturbance break into pieces او بیا چې په دې کې کوستا لاندې را رواني کنه سیده غونی بیا د راوګود غوندي شي کنه لکه ډریګینګ پوز وایي چې اوس د غټ د فورس د ډراپ چې کم دی چې دا کله غټي کنه نو دا بیا چې کله را غورځيږي نو دوه ته ډیوایډ شي د قشنته دا هم دا ماډل په دې بیس نه similar way a nucleus is held together by a short range force external meson force The surface tension effect ensures the small nuclei is spherical as the mass of nucleus increases and the repulsion between the proton increase and more rapid than the attractive forces. او بیا پروټون یعنی کما سیوا دی د نیوکلیس مطلب د خبرداري چې ډیر زیات پروټون پکې دي ریپلشن سیوا دی د اټریکټیو فورس نه ریپلشن سیوا دی نو دا بریک کیږي او دوا پازیټیو چارج یا دغه ته جوړ شي لاندې تاسو سره لیکوډ اف ماډل سپیریکل خودل شوی دا بیا ګور لاول دغه دی کنه سرکولر د بیا د سپیریکل ته تللی بیا داسې شوګت شو بیا په اخر کې ډراپلز جوړ شي بده سلاید نمبر 9 کې تاسو سره ډسکس شوی دی بایندینګ انرژي څه ته وایي When a nucleon is formed from its constituent proton and neutron, a large amount of energy is released. کله چې یو نیوکلیس دی دغه نه نیوټران او پروټون او لارج اماونت اف کله دغه نه نیوټران او پروټون جوړیږي کنه د نیوکلیای نه
نو بیا داسې کار وشي چې دک یو لارج اماونټ اف فورس انرژي ریبریټ کېږي چې کله یو نیوکلیای جوړیږي یو نیوکلیس جوړیږي لکه دا لیکوډ ډراپ ماډل کې تاسو نوی نیوکلیای جوړیږي د پروټون او نیوټرون په دې کې ډېره زیاته انرژي ځي هغه ته موږ څه وایي بایندینګ انرژي ورته وایي This energy is equal to the magnitude of binding energy of the nucleus. Hence, binding energy as defined as the energy required to break up a nucleus into individual nuclei. او یو نیوکلیس چې په دوو نیوکلیانو کې ډیوایډ کړي هغې ته موږ هم بایندینګ انرژي ورته ویلی شو یا بل دی ماس ډیفیسټ څه ته وایي The mass of an atom nucleus is always less than the combined mass. دواړو نه یو کم ګوره که نیوکلیان جوړ شي د دې ماس د دغه نه وړول لږي ښه پروټون او نیوټرون نه which is formed. The difference is called mass difference او دغه difference ته mass difference ورته ویلی شي ٹھیک شو جی ابھی ہم آتے ہیں نیکسٹ کی جانب کہ جو ہم نے ڈسکس کر دی لیکوڈ ڈراپ ماڈل اور ماس ډیفیسټ چې کوم نیوکلیان جوړیږي د یو نیوکلیس نه د هغې ماسونه دی نه برابر د پروټون او نیوټرون چې کله جوړیږي د دې ماسونه نه برابر نو چې دا ماسونه دواړو برابر نه وي نو بیا داسې کار کېږي دغه ډیفرنس ته څه وایي ماس ډیفیسټ ورته وایم ٹھیک شه سلاید نمبر 11 طرف ته زه راځم آینسټاین ماس انرژي ریلیشن چې آینسټاین ماس انرژي تاسو ته پته ده ای ډایرکټلی پروپورشنل ټو د دغه دی ماس ته چې څومره ګوره یو سیز غټي دغه به ډېره انرژي که وړوکی سیز دغه لږه انرژي لکه مثال په طور باندې که تاسو یو کلاشنکوف والی د هغې هغه ګولۍ چې کوم دغه وړه ده که نه نو هغه یو وړوکی دیوال غورځولی شي خو که دا تاسو د یو ټینک یوه ګولۍ والی نو هغه روغ کور غورځولی شي مینس ماس چې څومره سیوا کېږي د انرژي ورسره هم سیوا کېږي آینسټاین 1905 کې یو ریلیشن ډسکس کړی د ماس او د انرژي از ایکول ټو MC سکویر ډېر مشهور اکویشن دی ای پکې انرژي ده او سی پکې زموږ سره سپیډ اف لایټ دی 2.9 کا سینس پاور 10 سنټیمیټر پر سیکنډ یا 3 کا سینس پاور 8 میټر پر سیکنډ دی ټیک شو که نه لاس دا دی ټیک شو که نه او د یو ګرام سیز نه څومره موږ سره انرژي راځي یو ګرام ماس چې کله دغه شي کنورټ کېږي نو څومره انرژي به راځي یا بس تاسو سره 8.9 ویلو پکې ولګوئ د یو ګرام دومره جول انرژي به راځي څه شوه دا اکویشن تاسو سره ښودلی شوی دی او atomic mass unit as another unit of mass and energy with frequently used in the nuclear science چونکې په نیوکلیر کیمستري کې زموږ سره atomic mass unit استعمالېږي ځکه چې دا ډېر زیات وړوکې څیزونه موږ د ګرامونو او کیلوګرام یا د وغیره موږ د ټن وغیره ذکر نه کوو بلکې د مایکرو مینو پکټو ټیسټ پاور -20 24 وغیره به کوو د دې ذکر به کوو نو دا به ستاسو سره دومره انرژي راځي شیل ماډل تھیوري از another The third last slide, shell model theory. Nuclear shell model is based on the assumption of each nuclei move independently in an average potential generated by the remaining nucleon. The shell model theory هم دا چې هر یو نیوکلیان موشن کوي on the base of چې د کم نه دا جنریټ کېږي خپل پوټنشل ما this means that interaction among the nucleon is weak to means free fall and the nucleon is large than the nuclear dimension نیوکلیان د دې نه سیوای نیوکلیان مطلب نیوټران او پروټون د ستاسو سره چیرې د دې ډایمنشن د نیوکلیس نه سیوای او یو مطلب د دې خبرې دا ده چې نیوکلیس موشن کولی شي other world the nucleon move inside the nucleus without any collision ٹھیک شو بغیر کولیجن نه موشن کوي مونږ ویلي میسان دی په دې کې که نه this goes against assumption liquid drop model that is interaction چونکې هلته کې انټریکشن و او سترانګ فورسز دي دا تیوري چې ده که نه شیل ماډل تیوري چې کوم ده نو دا بالکل اپوزیټ ته دغه اپوزیټ ته the liquid drop model the electrons are arranged in the different shell and orbital with means by description of the four quantum numbers دغه د لپاره ارینج شوي دي فور کوانټم نمبر نو ښه بل سلاید نمبر سیکنډ لاست سلاید طرف ته مونږ راځو دغه انرژي خبرې سپکې شوي دي وغیره ټولې د دې شیل ماډل چې کوم دی نو سپورټډ بای periodically as a nuclear property and a certain combination of the nuclear neutron particularly stable so assumption is that the elements of the even atomic number are more stable than mass abundant of neighboring element the added په ځای باندې به ایون نمبر به ډېر سټیبلي atom of the even number atomic number is richer in isotopes and never than less او even number چې هغه به richer isotopes په دغې ډېر زیاتي او دا باندې there is a tendency for the number of neutron and the number of proton in the nucleus are even ټیک شو که نه په دې باندې د دې ټنډنسي ده
دې سره اوس راځو مونږ د لاست سلاید طرف ته چې لاست سلاید څه شی دی زمونږ سره د لاست سلاید کې وایي this suggested the nucleon may be fair and the nucleus analogs to the fairing of electron in the atom د دې مطلب دا دی چې یاره انالاګ سي دغه شانتې دا چونکې ماډل دی او چونکې شل ماډل دی نو دا وایي چې یاره الکتران په اولني کې دوی او په اټ یو هغه وغیره کانسپټ چې دی او دغه شانتې آیسوټوپس هم دی میجیک نمبرز هم دی ته موږ ویل شو this is all about this thing today is all about this lecture